بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمنو، زیم ستاسو هوست فاطمه حیات په ننداره چینل ستاسو په خدمت کې حاضر یو. نن زمونږ پروګرام ډیر د اهمیت قابل دی او مونږ یو ښه موضوع مخې ته راوستی. هغه دی زمونږ ایجوکیشن، تعلیم. د تعلیم د اهمیت نه زمونږ په معاشره کې انکار نشي کېدی. لهذا مونږ تاسو ته نن دا ویل چې په خیبر پښتونخوا کې زمونږ الیمنټري اینډ سیکنډري ایجوکیشن ډپارټمنټ یو اداره کار کوي. د هغې ادارې ماتحت چې کوم دي سکولونه لګیا دي، چې کوم دي هغې خپل فرایض چې کوم دي هغه ترسره کوي. په دغه سلسله کې یو بله اداره چې کوم ده هغه د الیمنټري اینډ سیکنډري ایجوکیشن فاونډیشن. کو تاسو وګورئ نو اوس هم د تعلیم د دومره عام کېدو باوجود چې کوم دي زمونږ 2.6 ملیون سټوډنټ ماشومان چې کوم دي هغه اوټ آف سکول دي. لهذا زمونږ آئین چې کوم دی د پاکستان آئین آرټیکل 25 تحت هغه هم مونږ د دې پابند کوي چې یاره مونږ دا ماشومان چې کوم دی سکول طرف ته راولو او دې چې کوم دی باقاعده یو ښه سبق یو ښه تعلیم چې کوم دی حاصل کړي. نو د الیمنټري سیکنډري ایجوکیشن فاونډیشن خدمات چې کوم دی هغې نه انکار نشي کېدی. نن جی مونږ سره په سټوډیو کې موجود دی حبیب الرحمن اورکزی صاحب. اغوی د الیمنټري اینڈ سیکنډري ایجوکیشن فاونډیشن پروګرام ډایریکټر دی او راځي چې نن وګورو چې د دې پروګرام اهمیت څه دی او د دې چې کومه کارکردګي ده هغه زموږ په خیبر پښتونخوا کې په کم سطح پورې رسیدلې ده. السلام علیکم سر، موږ په خپل پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو. وعلیکم السلام ورحمت الله، ډیره مننه کوم د ننداره فاطمه د ستاسو چې دومره ښه موضوع باندې موږ لګیا یو نن په پروګرام کې. انشاءالله ولزیز او زه د ټول ټیم شکریا ادا کوم، د عزیز خان شکریا ادا کوم چې مونږ ته دعوت راکو. ان شاء الله دې موضوع باندې به خبرې کوو. که سر زما لومړۍ پوښتنه تاسو نه دا ده چې زمونږ خیبر پښتونخوا چې کوم دی د تعلیم حوالې سره کوم اقدامات کوي او بل دا چې خاص کر د جنکو ماشومانو په تعلیم چې کوم دی هغې څومره کار کړی دی په هغې کارکردګۍ حوالې سره مونږ ته لږ رڼا واچوئ. گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا په دې لړ کې ډېر ښه اقدامات اوچتی او یو ښه بجټ اوس زمونږه انکریز شوی دی. او خاص کر چې کوم تاسو ذکر وکړو چې د جنکو او د ښځو د تعلیم حوالې سره څه اقدامات اوچتولی شي او بل دا چې تعلیم اهمیت باندې که مونږ رڼا اچوو نو دې کې زمونږ دین، زمونږ ملت او زمونږ معاشرت درې واڼو ډېر اهم رول دی او درې واڼه چې کوم دي په هغه کې خپله خبره ډېره واضحه کړې ده. لکه زمونږ خپل دین وینا کراوالو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د علم حوالې سره فرمایلی دي چې علم حاصل که کته دې لپاره د چینو پورې ځې نو لاړ شه. او علم حاصلول په هر مسلمان ښځې او په نر باندې فرض دي. همداشانې که زمونږ ملتي اقدامات راوالو نو پاکستاني آئین 25 اے چې کوم دی آرټیکل 25 اے هغه مونږ ته سختی سره ثبوت ادا وایي چې تاسو هر هغه ماشوم چې 15 او 16 کالو په عمر کې دی په هغه باندې پرایمری ایجوکیشن یعنی زمونږ الیمنټري ایجوکیشن چې کوم دی هغه په دې باندې حاصلول دا د صوبایي حکومت ذمہ داری ده. او پاسنه مونږ باندې چې کوم دی انټرنیشنل ادارو هم پریشر شته. لکه زمونږ ایس ڈی جی گولز چې کوم دي سسټینیبل ډیولپمنٹ گولز په هغه کې مونږ ته صفا ستره وایي چې نورم بلاشه 16 ایشوز باندې هغه ډایلاګ کړی دی په هغه کې ایجوکیشن یو اهم ایشو ده او هغه حواله سره هغه مونږ په بند کوي چې تاسو به دا ایس ڈی جی گولز خامخا به حاصلوي او د دې لپاره مونږ ته ټایمز رکړي دي سکالې رکړي هغه نه مخکې ایم ڈی جیز وو هغه کې مونږ سم هاو ناکام شو. اوس ایس ڈی جیز کې به ان شاء الله زمونږ حکومت دا اراده ده او مصمم اراده ده چې ان شاء الله ولزیز دي کې مونږ کامیابی حاصلو. باقی خیبر پښتونخوا ایجوکیشن فاونډیشن چې دی هغه په دې لړ کې خاص کر د جنکو حواله سره ډېر سنسیټیو موضوع باندې هغه کار کوي او جنکو حواله سره ډېر واضح انداز سره هغه پالیسی ده چې مونږ لوګو ده زمونږ چې کوم لوګو ده هغه مین ایوری چایلډ ټو سکول ایوری چایلډ ٹو اسکول. تاسو چې کوم په انټرو کې ویلې فاطمه میډم چې زمونږ 2.6 ملیون بچی چې دا د سکولونو نه بهر دي په یو ریزن یا بل ریزن چرته سکولونه نشته چرته چې سکولونه شته هلته والدینو رضا رغبت نشته چرته چې دی مختلف مسایل دي.
نو دا ټول مسائل چې دی ګورنمنت په خپل هغه کې تدبیر کې ډسکس کوي او د دې لپاره حلونه راوباسي چې څه حل کېدای شي څه حل کېدای شي په ده باندې به انشاءالله مونږ ډایلاګ کوو چې دا حلونه څه دي. مثلا زه دا وایم چې اوس ایجوکیشن ډپارټمنټ خیبر پختونخوا سره په دې وخت کې 32,000 سکولونه دي او 32,000 سکولونه مینج کولو سمولو هغې انتظام کولو دا ډېر لوی کار دی او الحمدلله هغې پرې ډېر کار کوي او د ښوالي دپاره طرف هم روان دي لکه سټوډنټ اټینډنس او ټیچر اټینډنس دې کې ډېره بهتري راغلې ده. خو بیا هم مونږ سره بلا علاقه دا شنې پاتې دي چې هرته مونږه ریګولر سکول نشو جوړولی ځکه چې ریګولر سکول باندې ډېره زیاته خرچه راځي ډېر زیات وخت کې لګي لکه چې یو سکول هم جوړې نو هغه سینکشن کې دونه رواله تر اخره پورې جوړېدو ټیکاداري وخته پورې داسې کروڑونو حساب دی چې دا پې لګي او بیا چې دی نو هغه باندې ټایم دومره لګي چې دوه نیم درې کاله څلور کاله پرې بعض وخت کې ولګي نو هلته مونږ ته کویک ریسپانس پکار دی. نو دا کویک ریسپانس دپاره چې دی نو خیبر پختونخوا حکومت چې دی هغې ایلیمنټری اینڈ سیکنډری ایجوکیشن فاؤنڈیشن ته څه مینډیټ ورکړی دی هغه مینډیټ باندې به انشاءالله زه تفصیلا تاسو سره ذکر کوم. سر څنګه چې تاسو یو اهم موضوع باندې خبرې وکړه د جینکو تعلیم حواله سره نو چې مونږ داسې ډیټا وګورو نو هغې کې 50% چې کوم دی د بوایز وي او 50% چې کوم دی هغه ګرلز وي خو چې کله بیا د تعلیم حواله سره دا ډیټا وګورو نو هغې کې چې کوم دی 70% چې کوم دی مونږ سره هلکان مخې ته راشي او ماشومان چې کوم دی جینکې هغه 33% نم کم دي. نو په دې حواله سره زموږ ایلیمنټری اینڈ سیکنډری ایجوکیشن فاؤنڈیشن دا اداره چې کوم د دې کوم اقدامات دي. مننه فاطمه ډېر ښکلی سوال دی وکړو. دا حقیقت دی چې زموږ خیبر پختونخوا کې صورت حال بلکې ټول پاکستان دا کیفیت دی زموږ تاسو خو 50% یا خو چې ټول کیفیت د پاکستان روانې نو زموږ زنانه او تعداد د فیمیل تعداد چې دی د میل نه زیات دی هغه چرته 51% خواوشا جوړیږي او بدحلی دا ده چې کله د ایجوکیشن خبره راشي تاسو چې څنګه عرض وکړو نو 30-35% مونږ ماشومان یې انرول وي هغه هم د پرایمري نه بعد چې دی ډراپ آؤټ شي پرایمري نه بعد هغې مخکې نشي تللی نو هغې ته اډو ایکسس نشته په دې څو څلور پنځه وجوهات دي لکه یو وجه خو دا ده چې سکول نشته مډل سکول نشته یا پرایمري نشته یا مخکې نور سکولونه نشته نو جینکې داسې لرې ځای ته د سکول لپاره نه ځي زموږ والدینو کې یو یره شته دی یو معاشرتي یو دباو کې دي چې یره خپلې جینکې ډېرې لرې نه پرېږدي نو د هغه د وجه نه یو وجه دا ده دویمه وجه دا ده چې خلکو کې اویرنس نشته یعنې دا شنې زموږ پښتونخوا کې اوس زموږ چې څومره وګرځېدم ماته اندازه ده چې خلک د جینکو تعلیم مخالف ګوري نه دي خو هغې سره فیسیلیټیز نشته چېرته ولېږي نو دې دوپاره خیبر پښتونخوا ایجوکیشن ایلیمنټری اینڈ سیکنډری ایجوکیشن فاؤنډیشن چې کوم دی هغې یو ډېر زبردست پروګرام آغاز کړی هغه ته مونږ وایو ګرلز کمیونټی سکولز جی سی ایس ګرلز کمیونټی سکول چې کوم دی هغه مونږ اوسه پورې تقریبا په هر ضلع کې مونږ په هر ضلع کې کار کوو په پېښور کې دي مونږ سره په پېښور کې هغه علاقه لکه اوس دیخوا ورسک روډ باندې او بیا بډه بیرې باندې او دلته داسې علاقې دي چې حیرانه به شي فاطمه چې هلته صورت حال دومره بد دی چې په کیلومیټر او کیلومیټر ورسره نږدې د ګورنمنټ سکولونه نشته نو د ګرلز کمیونټی سکول چې دی دا د درې فائدې اهم دي. نمبر ون فائده دا ده چې دا ایزیلی اکسیسیبل دی په اصل مونږ هلته کمیونټی ته ووایو چې تاسو وړوکی شان دی زیرا کوي او یو دا شنې جنیوي یا لک وي چې هغه ګریجویشن کړی سورلسم سبق یې ویلی نو هغه ته مونږ انیشیل لک شان دی ټریننګ ورکو هغه ته یو تنخواه شروع کړو او هلته سکول دوپاره کم سیزونه دي هغه ورکو لکه بلیک بورډ دی چاکس دي ټاټونه دي یا کورسۍ دي یا فرنیچر دی او بیا چې دی نو هغه نه علاوه چې دی هغه ته نور سټیشنری او بکس خیبر پختونخوا حکومت چې دی هغه مفت ورکوي هر بچی ته نو لکه مونږ خلکو پسې ځو چې راشي د خپل ماشومان راوباسي او مونږ ته ځای راکوي چې 40-25-30 ماشومان دي مونږ به ټیچر درکوو او هغه ټیچر به هلته سبق ښیي هلته به اگزام کوي او دغه ماشومان چې بیا لږ رالوی شي نو ورسره بیا مډل سکولونه نږدې دي نو هغلته بیا تلل بندوبست کېدای شي نو اوس دې حالاتو کې مونږ سره تقریبا 2300 سکولونه مونږ ګرلز کمیونټی سکول په ټول کې پکې جوړ کړی او 3300 مونږ سره ټیچران دي په
په دې ګلز کې چې کوم بچی دي 156000 بچی دي چې موست اف دیم ار ګلز ان جنکیری هغه موږ سره تقریبا 80000 نمبر چې دي دا موږ سره جنکی دي نو 65-63% دا شن جوړیږي چې دا موږ سره جنکی دي او 40-32-37% دا سره الکان جوړیږي نو دا زموږ یو غټ پروجیکټ دی او د دې کې الحمدلله موږ ته پوره پیټرونیج ملاو دی حکومت مونږه بار بار هغه کوي او همت راکوي پیسې راته راکړي او مونږ به ان شاء الله په نیکسټ 2 ایئر کې زمونږه دا ایم دی چې یو بچه هم چې دی هغه اوټ اف سکول نشي پاتې هغه د خامخا سکول ته راشي او هغه د سکول کې داخل شي سر دا ګرلز کمیونټي سکولز په باره کې چې کوم د تاسو ډېر ښې خبرې مخې ته راوستې خو چې هغه علاقې چې چېرته بالکل د سره اړو سکول شته نه نو په هغه علاقو کې چې کوم دی د دې ګرلز کمیونټي سکولز نه علاوه داسې څه سکیمونه شته چې یاره د هغه ځای ماشومان بچي یا ماشومان بچي چې کوم دی هغې د سبق حاصل کړي او فاطمه ډېر ډېر ښه سوال دی وکړو دا جی سي ایس چې کوم دی ګرلز کمیونټي سکولز دا زموږ میجر پروجیکټ فارم دا چې کوم په باره کې ماته اوس ته مخکې ذکر وکړو خو بیا هم دا شنې علاقه شته چې او دا ګرلز کمیونټي سکول هم هغه علاقو کې یي چې کوم ځای کې ګورنمنټ سکول نشته خو لکه اوس سه فار ایگزامپل موږ سره بعض ځایونو کې ګورنمنټ سکول نشته خو هلته پرایویټ سکول شته دی چا جوړ کړی دی او هغه هلته خدمات کوي نو زموږ بعضې بچې یا بچیانې هغه موږ سره په جی سي ایس کې پنځمه پورې سبق ووایي خو هغه نه مخکې هغه پلین شي یا ډراپ آؤٹ شي د سکول د نشت د وجه نه نو هغه لپاره سیکنډ ایلیمنټري فاؤنډیشن چې کوم دی زمونږ هغې یو ښکلی پروګرام اجرا کړی ده او هغه ته وایي ای ایس ایس مخکې مونږ دا چلولی دی مونږ ورته واچر پروګرام ویلی او اوس مونږ یو بهترین انداز سره یو ډېر ښکلی انداز سره دې ته ایجوکیشن سپورټ سکیم وایو چې کوم ځای کې مونږ سره ګورنمنټ سکول نشته خو هلته پرایویټ سکول شته دی نو مونږ هغه پرایویټ سکول ځان سره پارټنر کړو او هغې ته ووایو چې د خپلو ماشومانو نه علاوه په دې معاشره کې په دې سوسایټي کې چې کوم هغه ماشومان یا ماشومانې چې د سبق ویلو قابل دي پرایمري کړې ده یا پرایمري نه دی کړې تا سره داخلېدل غواړي نو هغه د پرایمري نه والا تر 12مه پورې په هغه باندې چې کوم فیس راځي هغه فیس په ګورنمنټ خیبر پښتونخوا پورا کوي او هغه وعده کوي نو دا شنې ماشومان چې دي مونږ سره دې ځل 50000 ماشومانو ټارګټ دی د کال لپاره چې مونږ او دا ضروري نه ده چې 50000 ګورنمنټ مونږ ته وایي چې تاسو دې نه زیات کا داخلو نه شي داخلي کوي خو بس دې کې دا ده چې مونږ لګ په کې زړه سکیم او د موجوده سکیم کې ریفورمز کړی دي اوس یو بهتر انداز سره مونږ ان شاء الله ایجوکیشن سپورټ سکیم په مت کې وو بلا شي ماشومان او ټاپ سکول ماشومان را دنه کو په سکول فریم کې ان شاء الله ټیک شو سره دا خو ډېره ښه خبره ده خو چې چېرته ګورنمنټ سکول هم نشته او ان کیس داسې علاقه چې هلته پرایویټ سکول هم نه نو بیا هلته ستاسو داسې د دې حوالې سره داسې څه اقدامات شته فاطمه دا ډېر کروشل غونډه موږ سره بعضې علاقې دا شندې چې هلته څنګه چې تاسو ویلې نه ګورنمنټ سکول شته او نه پرایویټ سکول شته خود خود خدای تعالی بخښلی سکول ځایونه دي نو هلته مونږ یو بل پروجیکټ انیشیټ کوو هغه باندې ګورنمنټ آف خیبر پښتونخوا ډېره سرمایه کاری کوي او مونږ هغه ته پبلک پرایویټ پارټنرشپ هم ویلی شو مونږ کمیونټیز ته ریکوېسټ وکړو یا چین آف سکول ته ریکوېسټ وکړو چې تاسو مونږ ته په داشنې علاقو کې چې چېرته په 4 کیلومیټرو په ریډیس کې مونږ سره نه پرایویټ سکول شته او نه پبلک سیکټر سکول شته نو هلته هغې ته مونږ ریکوېسټ وکړو چې تاسو سکول خو خپل جوړ کړئ چې هغه کې بیسک فیسیلیټیز وي باتھروم وي کمرې وي کھڑکی او داسې ځونه پکې او که ضرورت وي نو چې هغه هم پکې وي دا ساينس لیب او کمپیوټر لیب دې جوړ کړي ادا انویسټمنټ او هغه خپل کوي مونږ بس کوو ګورنمنټ بس کوي او فاونډیشن بس کوي چې مونږ د دې څومره ماشومان پکې داخلي کې هغه 50 دي او هغه 500 دي د دې ټول ماشومانو فیس په چې ده هغه به فاونډیشن ادا کوي او دا ټول سکیمونه د دې لپاره دي چې زمونږ یو بچی هم چې دی هغه د سکول نه بهر پاتې نشي او هغه د سکول په دې فولډ او په دې فریم کې راشي او ان شاء الله ولعزیز مخکې نه 15 کال زمونږ خیبر پښتونخوا کروشل دی او د دې کې به مونږ دا ټارګټ یې حاصلو چې زمونږ هر بچی د سکول کې دنه دا خوشاله زمونږ د بچیانو یا د بچی حوالے د تعلیم حوالے سره
چې زمونږ په معاشره کې داسې افراد چې یاره هغه ورید شوي د هغې د تعلیم عمر ختم شوي او هغې ته چې کوم دی یاره د هغې خواهشي یا معاشره چې کوم دی هغې د دې څیز پابند کوي چې یاره تاسو دې هم تعلیم حاصل کړي، نو دې حوالې سره داسې څه سکیم یا داسې څه سټریټجي د دې ادارې شته؟ فاطمه دا هم زبردست سوال دی او ماشاءالله سرکار دې نه مغافل نه دی. اکسلریټډ لرننګ پروګرام ورته وایي چې هغه کې مونږ په یو کال کې دوه دوه کلاسز یا یو کال کې درې درې کلاسز یو ماشوم ته وکړو، هغه بیا نیکسټ ګریډ ته ورسو. دې ته اکسلریټډ لرننګ پروګرام وایي. او دا یو بله اداره ده چې هغه یې کوي او ګورمنټ هغې باندې ډېره زیاته توجه ورکوي. او چېرته د فاونډیشن خبره راشي فاطمه، نو هلته مونږ چې دی نو الحمدلله مونږ یو ډېر ښکلی سکیم آغاز کوو او لا په پیپر ورک کې دی او هغه ډېر مزیدار دی. هغه ایډلټ لیټریسي پروګرام دی چې هغه خلک او هغه مونږ په جیلونو کې کوو چې کوم زمونږ کې پی جیل دي، لکه مونږ په کار دي چې دا سیګمنټ هم یو دی او دا ایډریس شي، ځکه زمونږ جیلونو کې خلک شته چې هغې باندې د سبق د ویلو وخت تیر شوی دی، خو هغې باندې چې لږ محنت وشي او لږ ورته اکسلریټډ پروګرام جوړ شي د ایډلټ لیټریسي حوالې سره، نو هغې د کم از کم لکت پړت خو یې زده کړي چې اخبار خو ویلی شي چې خپل نوم او خپل هغه خو ویلی شي یا وړوکی شان کیسې کہانیانو کتابونه ویلی شي، نو هغې به هغه جیل لایف ډېر ښه شي. نو مونږ دې لپاره جیل حکام سره په انشاءالله پروسس کیو او هغې سره مونږ انیشلی مطلب مونږ سټارټ کوو بنو پېښور ډی خان هری پور جیلونو کې مونږ یو این جی او سره هم په دې باندې ډایلاګ شوي دي، هغوی به هم په انشاءالله په دې کې خپل انپوټ ورکوي. نو مونږ به یو د شپږو میاشتو یا د داشنې څلور میاشتو یا د شپږو میاشتو یو ایډلټ لیټریسي پروګرام شروع کوو چې هغه کې به جیل کې دننه چې کوم ایجوکیټډ کسان دي هغه به مونږ ایز اے ټیچر هایر کړو، هغې ته به انیشلی لږ ټریننګ دی هغه به ورکړو او هغې به هلته جیل کې دننه ای د 40 او 50 ګروپ جوړوي، هغه که دوی که درې که لسی که شلی چې څومره مونږ هغه انشاءالله سپورټ کوو. او دا پروګرام زما خیال دی چې دا زمونږ سرمایه حیاتي چې هغه د جیل خلک چې دي هغه مونږ پراپر مین سټریم لایف ته راولو. سر څنګه چې تاسو وویل چې د الیمنټري اینڈ سیکنډري ایجوکیشن فاونډیشن چې کوم میجر پروجیکټ دی، نو په هغې باندې تاسو ډېرې ښې خبرې وکړې او تاسو په ډېره ښکلې رڼا واچوله، خو چې څنګه زمونږ د اګست دا میاشته اوسه او په دې کې چې کوم دی ګورمنټ خیبر پښتونخوا هم لګیا دی کار کوي چې یاره ماشومان چې کوم دی غیر سبق نه پاتې نه شي، سکولونه په دې حواله سره خپل کار کوي. د انرولمنټ لپاره چې کوم دی داسې د دې ادارې داسې سټریټجی شته چې یاره یو ماشوم بچی چې کوم دی په غیر تعلیم دروازې بندې نه شي او هغه دې چې کوم دی سکول ته راشي او غیر سبق ووایي؟ فاطمه میډم، دا زموږ ډېره غټه ایشو ده انرولمنټ کمپین حواله سره تاسو چې کوم خبرې آغاز وکړو دا ډېره اهمه خبره ده. او دې حواله سره خیبر پښتونخوا ایجوکیشن زمونږ ایلیمنټ ایجوکیشن فاونډیشن چې کوم دی هغه یو زبردست سټریټیجی جوړه کړې ده. زمونږ پریزنس په ټولو د کې پی څومره ډسټرکټ دی هلته شته، هلته زمونږ ډسټرکټ آفیسز دي، هلته زمونږ سکولونه دي، نو هر سکول ته مونږ دا ټارګیټ ورکړی دی چې بهشکه ماشومان دي زیات د هر ډسټرکټ په سطح زمونږ آفیسز دي او هلته زمونږ چې کوم ادارې دي سکولونه دي جی سی ایس دي هغې ته مونږ ټارګیټس ورکړي دي. چې تاسو دې ته مه ګورئ چې د ماشومان به مونږ چې زیات شي بیا به سنبالو څنګه، هغه دپاره بل سکول کولاو کوي بل کولاو کوي بل کولاو کوي خو ماشوم پاتې نه شي. څنګه چې تاسو ما شروع کې وویل چې زمونږ فاونډیشن چې کوم دی هغه موټو دا ده چې نو مور آؤټ آف سکول، یو بچی دې سکول نه بغیر پاتې نه شي. نو مونږ خپل ډسټرکټ آفیسز ته دا ویلي دي چې تاسو په کور کور وګرځئ. اول کمپین به هلته مونږ یو زبردست سیستم دی، هلته مونږ وی ای سی جوړو ویلیج ایجوکیشن کمیټي د هر سکول لپاره، نو هغه ویلیج ایجوکیشن کمیټي سره به دوی شامل شي او په کور کور کې به وګرځي چې د هغې څومره آؤټ آف سکول بچی دي، که هغه په پرایمري کې دي نو ځان سره به داخل کړي، که ځان سره ورسره ځای نو بل سکول دي جوړ کړي بل دي جوړ کړي بل جی سی ایس دي جوړ کړي. مونږ سره هیڅ هغه نشته ان شاء الله ولعزیز، نو مونږه کوشش داري چې حکومت خیبر پختونخوا سره مټ په مټو ګرځو او هغه چې کم ټارګټس دي هغه مونږ پوره کوو ان شاء الله ولعزیز. دې پر یو ښه کمپریهنسو کمپین به چلی چې هر ماشوم د سکول ته راشي او تعلیم دې حاصل کړي. دا زمونږه اساسه ده، دا زمونږه
ان شاء الله رول دی او د مونږ د ټول حکومت او د ټول خلک د دې سیستم خګان یعنی مونږ دې کې ډیره هم رول ادا کوو او ان شاء الله ډیر ښه رزلټ به کال ورشي ان شاء الله سر ان شاء الله ثانک یو سو مچ سر تاسو د دې قیمتي وخت نه چې کوم دې زمونږ دی پروگرام لا ټایم راکولو د پاره او د دومره خو خو خبرو یو مونږ سره یو ښه پروگرام کولو د پاره ډیره مهرباني سر خوشاله تاسو ډیره مننه چې مونږ د مونږ تم دا مقرره کړه چې مونږ د خپل پیغام عوامو ته ورسو عوامو نه مونږ توقو ده ان شاء الله چې زمونږ په دې کمپینز کې هغه خپل کردار ادا کړي او هغه مخې ته راشي او چې ستاسو ماشومان سکول نه اوتي چې هغه سکول ته راتل نه کی جی ګرانو کتونکو دا زمونږ نننی پروګرام امید کوم چې تاسو ور ډیر خوښ کړی او په دې نننی پروګرام حواله سره زه بخپلم د ویمه حبیب الرحمن اورکزی صاحب تاسو ته ډیره ښه خبرې وکړي خو زه هم د ویمه چې یاره تاسو چې کوم دی بس تیرا بیدار شي د قام بچی چې کوم دی اغه چې د تعلیم دروازې په بندې پاتې نشي او دا ماشومان چې کوم دی زموږ د قام یو قیمتي اساسه ده له لحاظه دې سکولونو تراولې دې په سکولونو کې داخل کې چې دې سبقونه وای او دوی چې کوم دی یو ښه ایجوکیټډ او تعلیم یافته قوم چې کوم دی هغه مخه تراشي چې کوم زموږ د ملک او زموږ د قام د پاکستان پہچان جوړ شي او هغه د دنیا پلیټ فارم باندې چې کوم دی یو ښه کردار ادا کړي ګرانو کتونکو اجازه غواړو د الله پامان چرته مو سه روغ جوړ خوشاله او آباد سه